بسم الله الرحمن الرحیم. نو په دې ویډیو کې به دا څومره شیان چې مو لیدل یو کمپیریزن وکړو. صحیح ده. نو تاسو ته تېر ویډیو کې مونږ بیک اپ واخیستو که نه، فکر مو شته هغه جي مشکل راکړو نه قرض صاحب. جي ډرایو دا نوم وایي، دا دې ته واړوه که نه اټومیټیک چې ما وکړی اول اوس خپله واورېدو او دا بیک اپ دی. نو هر 7 بجې به د هغې بیک اپ اخیستل کېږي. چېرته به راځي؟ د ایکسټرنل هارډ ډسک ته به راځي، ځکه سیم هارډ ډسک کې نه اخیستل کېږي. صحیح ده. دا و د ایمیج بیک اپ د اخیستلو طریقه او د یو عادي فولډر د سکیجول بیک اپ د اخیستلو طریقه. تاسو به کولی شئ ګوره چې د دې نه د سکیجول او د تغییراتو کې دې کې چینجز هم راولئ که نه. هغه مې ته وویل که نه چې کولی شئ د بیک اپ اینډ ریسټور ته راشئ. دې نه تاسو کولی شئ د چینج سیټینګ تغییرات تاسو دلته برابر کړئ. دا سیټینګونه ځای ورته انتخاب کړئ، سکیجول انتخاب کړئ، بیخي سره لکه چې جوړئ داسې. صحیح ده. یو بل فایل هم ورسره اضافه کړه، نو دې چینجز تاسو کولی شئ چې پکې بیا راوړئ. اوس به د دې یو کمپیریزن وکړو، ځکه چې دا خبره دلته لږه بیخي څو شیان دلته مونږ وویل. ښایي تر منځ ټربل شوټینګ کې باید فرق وکړي. ریکوري ډرایو هم وویله، ریپیر ډسک هم وویله، ریسټور پوینټ هم وویله، ایمیج بیک اپ هم، سیسټم ایمیج بیک اپ هم وویله. نو ریکوري ډرایو چې دا بوټیبل وي، یعنې دا د اپریټنګ سیسټم د انسټالیشن غوندې کار کېږي. او ایمیج بیک اپ بوټیبل نه دی، دا صرف بیک اپ دی. او ریسټور پوینټ هم بوټیبل نه دی. سټیټ اخلي. په دې ریکوري ډرایو کې څه شی وي؟ وینډوز پکې وي. یس. په سیسټم ایمیج کې هم وینډوز وي. داسې ښه ریکوري ډرایو ایکسټرنل ډیوایس ته دا مکمل وینډوز دی، لایټ ورژن که نه. او د سیسټم ایمیج بیک اپ کې هم وینډوز دی. د ریسټور پوینټ ستا ایگزسټنګ دی، وینډوز کې پوینټ دی، بس دا وینډوز نه ده پکې. انکلود ایپس ان فایل. ریکوري ډرایو کې ستاسو فایلونه مایلونه نه وي ښه، ځکه ریسرچ چې کوي که نه هلته یو دغه اپشن نه درکوي، کیپ مای پرسنل فایل، هغه اپشن بیا نه ورکوي. نو دا پکې نه وي. سیسټم ایمیج بیک اپ کې هر څه وي، او ریسټور پوینټ کې فایل څه باید واوسي که نه. انکلود سیسټم سیټینګز په درې واړو کې سیسټم سیټینګ دی که نه، هغه پکې وي. پرسنل فایلونه چې بیک اپ د ریکوري ډرایو نه ستا پرسنل فایلونه نه بیک اپ کېږي، ځکه په ریسټ کې خبره ختمه ده. ایمیج بیک اپ نه کېږي او سیسټم ریسټور هم نه کېږي. سپیس ته ګوره، ریکوري ډرایو تقریبا 4 جی بي چې موږ تاسو وکړل 4 جی بي خواوشا ریکوري ډرایو ونیول، 8 جی بي پورې یو زی په کار ده ورته. سیسټم ایمیج بیک اپ د 20 نه تر 100 جی بي پورې. هغه داسې فکر کوي چې ستا ایمیج څومره لوی دی، ټول سیسټم ایمیج د اخلم. او دا ریسټور پوینټ په یو څو ام بي هغه هم سی ډرایو کې. ګوره ریکوري ډرایو دې لپاره ښه دی، یو پي سي دی چې نه بوټ کېږي، وینډوز نه رالوډ کوي، دې لپاره ښه دی. سیسټم ایمیج بیک اپ فل ریکوري د هارډ ډسک مکمل ډاون شو، هر څه خراب شو، هغې لپاره دی. او سیسټم ریسټور پوینټ ګوره بیخي ډېر کوچنی پرابلمس، بیخي ډېر کوچنی. صحیح ده. ښه پی سي نه بوټ کېږي، ریکوري ډرایو واخله چې هلته ته هغه ټولز ته لاړ شي. هارډ ډرایو فیل شو، سیسټم ایمیج به ته اخیستی. بیگ ډرایورز او ایپ ایشوز. یو ګوره ډرایور د انسټال کو مشکل پیدا کو، نو ریسټور پوینټ باندې به ته شاته شه. پلانینګ فور فیوچر ډیزاستر ته چې راتلونکي کې کوم غټ مشکل پیښ هغې لپاره ریکوري ډرایو هم جوړ کړه، سیسټم ایمیج هم واخله. او کوچنی مشکلات چې ریفر کوي ریکوري ډرایو صحیح دی. او دا هم ورسره بیا وګورئ، نور خو کوم مشکل نه